السلام علیکم دوستان عزیز شیزا تاسو ګوري رباب لرننګ ثوابی ملګرو میل لرم چې خو به خوشاله به کړ دنیا په هر ګټ کې الله خوشاله ساته دوستانو ټیم خو پکې تیر شوی دی کزای په کې راله په ویډیو غانو کې کم اس کم روزی میاش کېم چټي وا ور پسې به اختر نه بعد یو سو ویډیو غان ریکارډ کړو بیا هم چټي راله خو بهرال ډیرو مرګرو ته پته و ډیرو ته پته نشته نو زه راغلی ما زیات تر چې کوم مرګري دي ا مسافر دین باز پکې مو مسافر يم د خیره سره نو دوستانو راغلی ما نو ریاسل به میکو دانه چې ریاسل مینه د کډر باب مینه درغه سټیم برا سره خډیرو سید خو بس چون کی ترتیب ملا برابر شوی نو ریکارډینګ کولو ته نه پدی وجبانی ویډیو غان ډیر زیات لیټ وی نو راځي دوستانو چې مونږه دا یو مرګری مصری را لګلې په دغه باندې په واتس اپ باندې نو ورپسې بیا هغه یو سروکې ویلې دی ورپسې د هغې نه بعد یو ګانه ده هغې ویلې ده خو دې کې مین کار زموږ چې کوم دی نو هغه د هغه مصرو دی چې په کوم طرز باندې هغه رواني مصري کړي دي نو پای کې به زه تاسو سره یو درې څلور مصري شریکې کومه د هغې نه بعد به په کوم اخ کاسرنامه وو چې کومه پکې هغه ویلې ده هغې نه بعد بیا خپل غزل طرف ته تللی دی چې کوم غزل یې ویلې دی خو بهرحال اخ که غزل چې کوم دی نو هغه ما مخکې نه هم اپلوډ کړلی چینل کې پروت دی خو په دې کې لګ یومو لکه په کوم طرز کې چې دا مصري کړي دي ورپسې هغه ویلې دغه استاذو دا ورپسې لګې صحیح دی نو که چېرې مثال تاسو ورپسې هغه وایي نو هم ټیک راځي او که نه چېرې هغه ورپسې نه وایي صرف ځان له په دغې طرز کې درې منټه پنځه منټه لس منټه مصري کوي یو او سرکي پکې څه بله شی لګي خو بهرحال زما مخې لکه ار یو راځي زه پکې درته ووایم نو تاسو دغه ترتیب سره دا غږېږي یو ډېر ښکلی طرز دی د مصرو راځئ چې موږ دا وګورو صحیح ده بچ کوٹا شی بچ ہنتا
کر خری ما دوستانو دا ترزو دو مصرو او پکی ما هی تاسو دا سخنداسه کی چې سبا می هیروی ما بربادوی دا پکیم اغی ویلې دی استادانو او دی کی ورپسی بیا دی پسی اغی دغه شروع کړل دی کم غزل لی ما ریکارډ کړل په چینل کې پروت دی جانان استا خایستا ټول خوبان رسیږي نه کستا په مینه مسوی په خپل ځان پوهیږي نه دی پسې هغه ډایرک دا شروع کړل او خو ما آل ریکارډ کړی دی دا چې کوم اثر نامه وا دا سی خنداسه کوم چې سبا مې هیراوی دا په دې د ما په خیال دی باندې ما کار نه دی کړی نو دا هغه اثر نامه آل دی دا سوز دا کړه که بیا چا پرمای شو کو نو په دې باندې به مونږ کار وکړو بهر اثر نامه بر هغه مرګورز دی چې کوم د مصری کتلی نو هغه به کړه ورسره زده کی صحیح ده راځي دوستان دا ما تاسو ته آزاد کټنه وغږو او موږ دې سرګم ګورو بیا ورته ریدم ګورو د هغې نه بعد به د مصري زده کړو او هغه سرنامه صحیح ده دا سرګم دی واپس ځو په دې سرګم کې دا ما تاسو دننه دا وغږو صحیح شوه او اوس هم دوستانو زما رباب څنګه تاسو ته پاتر مخکې په پنځم باندې ما سور کو دا اوس ما یو سور را کوس کړل دی دا ما چوتا سو پیت تر اوسته دی صحیح ده ځکه چې په دې باره کې ما ویډیوګانې م کړې تیسرا سو پیت چوتا سو پیت پنځوا سو پیت دا درې ویډیوګانې د رباب سور کولو پرتی دي نه کته یو سړی داسې وي چې یاره د مطلب زما دا رباب پدې شي دې سره د زما رباب سور یو ځای چې ما ته پس دکړه کې اسانه اسو کړ خیال کړی سړی یو ویډیو وګورنو بیا راشي په غیر اصل کې نه غته کوم استاد کم سیز غګین د اغه درباب بدل اوازی او د دې چې بیا ریاسل کین د اغه درباب بدل اوازی نه پس دکړه کې لګه مشکلې بیا دې مسله کوي ولې چې اغه طرف ته اواز بدلې دي طرف ته اواز بدلې چې نوې کم کسانی دای په بداسې خاص مازه کار نه کوي خو خبره دارم چې کوم مرګری د چانس دکړه کین رباب د اغه درباب پشان لګوي تاسو ته بیا دکړه کې اسان یو خو په کې دا پیدا چې اغه سیز د کم ځنه غول تاسو ته به اسان شي اسان بدل شي چې اغه ته تاسو پردو ته ګوي چې کومه پردې اغه وي سو سو ټکو نه پکې خو داسې پکې تاسو اخلې نو بهر حال چې زما چینل کې کوم کسان لګیږي زده کړه کوي نو اغه رباب خاص کر مسافر بیا چې کوم دی نو ما تاسو سره خبره کړم مې مسافرای کې خور شړې ځان درباب غیر اسې خاص پروګرامونه خو نن جرباب کمی نو دې خرابېګم نه او لوک اونډه کې आवाज هم کم کی او ډاکوم غږیږي نو ما خپل رباب چې کم دی دا ما پوره یو سر راکوس کړلې مطلب دا زما چې مخ کې کم سرو د بن زیلغه او دا کټاغه هغه به اوچت راته دا اوس ما یو پرده پوره راکم کو نو دې اوس د دې پرده आवाज به زما مخ کې دل تکو شمه به لکه اوس خو دا پرده ما کنه مخ کې ما دا والو نو دا आवाज به کا اور جوړ یو پرده پوره اوچتو اوس کچري اوس که چیرې مثال خبره زه دې دغه کومه اوچتومه نو زما دا به اخکه خپل ځای ته لاړ شي خو چونکې ما اوس کم کړلی ولې چې پروګرامونه خو الرېډي اوس مونږ په دلته کې مسافرۍ کې نو پروګرامونه له خو مونږ نه ځو که چېرته ځان لره باغ غږو نو بهر چوته سو پیه د دې دپاره ټیک دی ښه دا ریدم شو
ناش آباد ور پس لگر آورم چی داری دمو گرو دی کی اوٹا کوالی داسه برا دیگه مطلب دی کی اوٹا کو اغستو دل تک بیا دو ٹکو نو والی آزاد کٹا پو والی بیا بور پسی بنزلیو پیرا والی مطلب نا اخری با ام دو ٹکو نا اخلیو سید دل تک ریٹا کو اغستو دل تک دو ٹکو نو اغستو آزاد کٹا بو وغی بیا با دوٹا کنو وقت بیا دل در شو رو شو داری دم جی خدو سا خا اس میسر شو اگو خوبا کی بدلی میسری کردی خو بارل میسری خو چا اری میسری ترس زمان کار سرب ترس سر دی اگو پا کی استاد ہوا کو دلتا نا دی کو تکونا کلی وانی از ازل کرالی کلی وانی در کو سی ناشم بیا کلی وانی در کو سی ناشم وای ورسره زیغه کوم تاسو یان سره وای نه اسانه ویدتا سی کوي مطلب ساګه ما پا داسم ټګه ده که داسې کوي مطلب ساګه ساپا داسم ټګه ده که ساګه ما پا دواله ټګه ده ښه کولی ونه در پوس ما شو دزړه سو دبا بیا دزړه سودابا دزړه سودابا می تر را پوری وینا دا د معمولو ټکونه ګڼ دي غوږ ورته کړې ښه داز را سودا با می تر ام را پوری وینا آخری داز را سودا با می تر ام را پوری وینا اوس پیتا شرباب کو گو خواه ده سرنا بل میسر شور پسې چې سلور میستری کوي لا پینځه کوي لا درې کوي د دینه بعد و تاسو بیا دا خبر کوي دی کی ترکه پکې ور کول شي مطلب کو یو سرنامه پکې وای لا پکې وړو کې لند تو کې وای نو هغه پکې بیا ویلې شي دې پکې دا ویلې دلته نه ویلې دا سي خندا بیا دا سي خندا
س کړم چی س با می هی را وی بیا داسی خندا س کړم چی س با می هی را وی ما بر با دا وی ما ما با دو کو سو ما لن کلی یارا ما با دو کو سو ما لن کلی یارا دا پکی کٹتے دا سی خندا سکرم پسوس هغه یو پیس لګول اسانه بیا دا پیسته ښه دو پیرو غوږو دا پیس درې پیرو دو غوږو بیا ورپسې داسې ویلي داسې که راځي که داسې راځي دې دې ته به بیا مصر شي دوستان امید لرم چې خوشحاله شئ اوس مالا را که اجازه تو ملیگو به انده ویدیو که الله فامان